هغه خلکو غړی شوم په لار د زندګۍ چې چا به په ما نه کوو ادبار د زندګۍ د هغه خلکو غړی شوم په لار د زندګۍ چې چا به په ما نه کوو ادبار د زندګۍ د چا دپاره ما چې و لاسونه پورته کړي نن هغه خلک ما ته کړي ازار د زندګۍ مننه یو وار مې د ژوندون په معنه پوهه که دلبره بیا خیر دی که سوځېږي په انګار د زندګۍ چې ته رانه د بل وطن په خاوره خاورې کېږي نو زه به دلته څنګه کوم سینګار د زندګۍ مننه که زړه کې د امید لږ د دیدن خو مې راتلمه یو څو لحظې مې پاتې شوې په شمار د زندګۍ یو ځل چې د اعتبار غشی د چا د زړه نه وځي بیا نه کوي څوک چا سره روزګار د زندګۍ د ژوند سره د لوبې دومره مه کوه نجیبه کوي به ارمانونه بیا په دار د زندګۍ بل یو غزل ده چې ویښ ناست وي ټوله شپه د خپل ارمان څوکیداري کړي ویښ ناست وي ټوله شپه د خپل ارمان څوکیداري کړي دا زړه مې په سینه کې د جانان څوکیداري کړي د سامې په وجود کې څه دومره شان کردار دی د سامې په وجود کې څه دومره شان کردار دی بس کته پورته ځي او د ایمان څوکیداري کړي مننه مالدار سترګې پټې کړې بېغمه شي اوده شي مالدار سترګې پټې کړې بېغمه شي اوده شي غریب یې تر سحره د مکان څوکیداري کړي مننه او د سپین مخ په چمن کې اننګي د سره ګلونه د سپین مخ په چمن کې اننګي د سره ګلونه خو زلفې د ولول لکه ماران څوکیداري کړي مننه په سپینه غونډه زنه د خالونه درې مورچه دي په سپینه غونډه زنه د خالونه درې مورچه دي د یو بل نه سیوا دي د پیزوان څوکیداري کړي نجیبه نو په کومه د جانان دیدن له لاړ شم نجیبه نو په کومه د جانان دیدن له لاړ شم په کلي د جانان مې رقیبان څوکیداري کړي ډېره مننه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټول مشرانو ته په جلا السلام علیکم څو شعرونه وایم چې د زړه د پاسه زړونه ټولوم د زړه د پاسه زړونه ټولوم د انګړ نه مې لالونه ټولوم د خیبر په ګلدرو باندې به ګرځم د باغونو نه ګلونه ټولوم اوس په ګوډو خپور روان یم او ګرځم له مکتبه کتابونه بندوم اوس په ګوډو خپور روان یم او ګرځم له مکتبه کتابونه ټولوم دا د ځان سره لاسونه په شا وړمه د دې خلکو د روحونه ټولوم څو شعرونه دي چې ترنم کې زموږ بهر دي چې بم ساتو کوکنار ساتو بم ساتو کوکنار ساتو هر څه تیار ساتو بم ساتو کوکنار جنگ جګړه هم کوو جنگ جګړه هم کوو روغلا بیا پلار ساتو بم ساتو کوکنار ساتو کردا ګل هم کوو کردا ګل هم کوو باغله هم مالیار ساتو بم ساتو کوکنار ساتو زغرهم توپاک ساتو زغرهم توپاک ساتو جنگ لخ تلوار ساتو بم ساتو کوکنار ساتو من پجار کو من پجار کو خشان تیرے بار ساتو بم ساتو کوکنار ساتو سپی غزو تر خپل سادر سپی ساتو تر خپل سادر سپی غزو تر خپل سادر خپل لار ساتو جنگ بم ساتو کوکنار ساتو
زکه ورته لار ساتو بم ساتو کوکنار ساتو. بسم الله الرحمن الرحیم. زوړ غزل دی 2006. رښتیا خبرې حقیقت را پسې اور شو. رښتیا خبرې حقیقت را پسې اور شو. د مینې په دنیا کې محبت را پسې اور شو. صادق ملګرو په زړګي باندې صفاوم، صادق ملګرو په زړګي باندې صفاوم، صفا ویناو صداقت را پسې اور شو. صادق ملګرو په زړګي باندې صفاوم، صفا ویناو صداقت را پسې اور شو. دا ما چې په خپل ځان او اهمیت ورله ورکړی، دا ما چې په خپل ځان او اهمیت ورله ورکړی، اوس مار شو د لستوڼي اهمیت را پسې اور شو. دا ما چې په خپل ځان او اهمیت ورله ورکړی، دا ما چې په خپل ځان او اهمیت ورله ورکړی، اوس مار شو د لستوڼي اهمیت را پسې اور شو. منم چې د شیطان ژبه پستوي او خوږوي، منم چې د شیطان ژبه پستوي او خوږوي، منم چې د شیطان په سر جنت را پسې اور شو. منم چې د شیطان ژبه پستوي او خوږوي، منم چې د شیطان په سر جنت را پسې اور شو. د هر چا په زړګي مې سلطنت کړی ملګرو، د هر چا په زړګي مې سلطنت کړی ملګرو، د هر چا په زړګي دا سلطنت را پسې اور شو. د هر چا په زړګي مې سلطنت کړی ملګرو، د هر چا په زړګي دا سلطنت را پسې اور شو. د بل دروغ رښتیا کړي زما سپین رښتیا دروغ کړي، د بل دروغ رښتیا کړي زما سپین رښتیا دروغ کړي، د خپل خولې دا دومره لوی عظمت را پسې اور شو. او شعر پکې دی چې اخیری شعر به ووایم، غزل ډېر اوږد دی. عقابه زه چې دواړه د دې کلي چېرته وځو، عقابه زه چې دواړه د دې کلي چېرته وځو، دا کور او دا خبرې محلت را پسې اور شو. ډېره مننه.